سلامونه سلام افغانستان ټول ستړي مشي خراغلاس او هرکله هله د شټول روغ جوړ خوخه او خوشاله اوسې مونږ زو محلي واده ته په محلي واده کې درته خپلې پزړپورې خاصه ویډیو جوړوم د ویډیو نتر پای شي ګورې خوان واخلې ملتیا مو کې زموږ سره پات Gracias.
Ce mărg de... Da, am ce ochlele, iară. Mă, hăpă,
خراغلاس قدرون لدنکو د محلی او یا کلیوالی ژوند کې پزړپوري خيستا واده مراسم خپل پزړپوري خيستا ویډیو تاسو ولیدله هله دا چې ویډیو مو د پخې وړګرځیدلې د نورو پزړپوري ویډیوګانو لپاره زمونږ یوټیوب چینل سابسکرایب کړئ ګونګرینی خان کې کګي خو وختونه لوی علامه مال